ډیر نه ده نه ده ګډ به خبره ما دا دا خو خراب ده بل خو هم هغه وښ دا غره به هم ساده ده خراب نه خراب نه نه خراب وښ دا غم ده هغه غیر نه کټه و به خو که خو مو نه و خو خو به و دا ډول څو به دا ډول په من څو په مجھے ضیاء الدین یہ زبردست خطک کے لیے گولا نہ جی نکلی خٹکے ورکو زبردست خٹکے نوشکی دا چاسته دې